قدرمن لدن کو سلام په مشران جوړ غولې سي جګړه کې د هلمند زين استازي وایي چې په سنگين ولسوالۍ کې لا هم سخت او درنه جګړه روانه ده دوی وایي چې په سنگين کې طالبانو عملیات پیل کړی دي دوی د پرمختګ په هاله کې د افغان ځواکونه یوازې په دفاعي انداز کې حالته جګړه پرمخبياله دوی نه رهي سي د هلمند هلمند ولایت سنگين نوزات خانشین مارجا او مساکلا له وړ امنیتي تهدید سره مخامخ دي چې په دغه موده کې وخت نه وخت د سنگین ولسوالۍ د سقوط خبره هم مطرح کیږي په د هلال کې تیر شنبه یا تیر ورځ د دفاع وزارت تويام د ښاغلي د وزیر صاحب د رسنوی ته په خبرو کې ویل چې د سنگین ولسوالۍ په بشپړ ډول د حکومت په لاس کې ده خغلی وزیري وایي په هلمند کې وضعیت په بشپړ ډول بدلون موندلای ده په دې معنی چې د خمن ماته خوڑل ده په کجاکي کې لا هم دښمن موجود دي او ډېر تحرکات لري خو په سنگین ولسوالۍ کې وضعیت ښه او زموږ ځبکونه په وضعیت باندې حکیم دی بلخو بیا د هلمند ستازي وایي چالتہ امنیتي ځواکونه ته پاګړ ډول باندې چې اړه ده پاګړ ډول باندې مرسته نه درسي دلته هم دي هلکه د پهلمن کې جنګیدونکو د ملياردو سرتيري وایي چې مخالفین پهلمن کې د ملکی خلکو لکورونو څخه مورچل جوړ کړي دي او لو سوال سره چې دوی په جګړه بوختي وسوال طالبانو پر خلک ګلومړيني خوراکي توکي هم بند کړی دي د ځای اوسیدونکو څخه د هبريدونه کې مخ پننني باس کې د هلمند پورستي وضعیت باندې خبرې کوو په سنگين کې سره واندیایا سنگين مطلقن د یوان حکومت په حکیمیت کې دا وکنه د پدیورستیو کې د وانځو اكونو تحركات څنګه و, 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 و پرمختګ شوی دا وکنه دا شوی تر کوم بریده پوره آګه ډول چې ورتیا او ورتیا ورته د لکې په آګه ډول سره مرسته افغان ځواکونو تر رسیدلی دی او کني تر رسیدلی په همدې حال کې د بهرنۍ ځواکونو د هوایی بمبر خبره هم کوي دا به هم پر ننیबास کې مطرح کوو په باسی سره ډیر خرمن میلم ما حاغله هاشم ملکوزای په مشرانجریا کې د هلمند خلګو استاد ډیر خل سره سناتور سپکړل سره څنګه د وضعیت څه ډول د په هلمند کې مشخصه څنګه په وضعیت کې بسم الله الرحمن الرحیم درته مرکه تاسو تاسو ستاسو له ژوند طول کار کوم تاسو د افغانستان شریپ مجاهدلسته سلام وړاندې کوم علیکم السلام خصوصا د افغانستان هر شهيدانو ته یو تو پاوراستوم د دوه چاغه په افغانستان کې په د روسي خپل ژوند له لاس ورکړی خوستان د الهمن په ولایت کې خوستان په د الهمن په بیولو ولولسوالی کې خدای دې وو بخښي او کورونو ته دې خدای پاک صبر او جميل ورکي او ټپیانو ته دې خدای خدا پاک عجل شپا ورکي امين د یلمان په ولایت کې جګړه روانه ده او د یلمان ولستون د دې جګړي زموج هغه خلک چې هغه ملکی خلک وي او عام خلک یغه د دې جګړي قربان کیږي د دواردو دلو دوارو وسلواله دلی زموج ملکی خلک او زموج ولسی خلک خپل د سپرب د غی استعمال استعمالا د نیخي دوارې دلې موږ هم د حکومتي چارواکوغه کورونې کی چیز موږ په کمربند کې هغه خلک ناچاره خلک مجبور خلک چا د کمربند سیاسخه خپل بچا نو خپل د کورونی غړی خواته نشي انتقال ولې نه د خور وسل لري چې د خلک انتقال کی او وسایو امن ځای تولارسي نو هغه کله چې طالبان ټکانو کې پر حکومتیزو اکل باندې تا حکومتیزو اكونه بیا یو او رقم اوان د ویلری شدلری وشته کې دا وان سدو استفاده کوي او د زینو سکهلا سلا او سخه چړه سړي مرمیزز موږ ولسی خلک د دې قربان کیږي او طالبان بیا هغه ماينونه چې په سړکانو او په باندو په کروندو کې پټي زموج بسګر او زموج ماشومان او زموج د ولسی خلک د اغه مې نو هم قربان کیږي <applause> <applause> دا خو معلومه خبره ده چې طالب خزانه لري طالب خزانه ځما او ستا کړدي پارا ساکي چې کمربنت کورونه نږدې طالبان واکېنم دغه کوروڅه استفاده کوي او هغه کورونه خپل د مرچل په دغه استعمالي او هغه کورونه تسریان زلور کوي چې یو د بل زل وصلي او دوی اغه د دوی خپل نظامی دغه چلر یا غزل ایلای کورونم تخریبیږي د دوی کورونه کې ملتاستیږي خو واری دلی دوا ډوله په دې مشده ځکه چې مشده ملکی خلګو د زيرې دولو څخه از مشده ملکی خلګو د زورولو څخه از مشده ملکی خلګو د قرباني کېدلو څخه د دواړو د لاسو خي او د دوی دواړو دولو باندې مشده ځکه چې د لمن جګړه خلاصېږي نه پدې مش په یوجو د اړنه <سؤال> سکاله کې چې په علم من کې دغه جګړه روانه ده هر رئیس جمهور تو چې رازو جګړه به ختمه او ما داسب کوم ما سم کوم ګل ګزار ته جوړ کی چې موږ راوزو درغه څخه برتغه جګړه دی هغه مرګ دی هغه ډیره دی هغه پاتیه ده پدې مش په یوجو چې علم دغه جګړه نه باس دا معلومه خبره ده او پرديت څوک سترګنې پټوالې دي منسره جګړه نه بس يادافتس ده طالبانو ته ولي هلمند دومره مهم ده چې د روسي کې ډېر فشار پرمن باندې چولې ده تاسو روسي وضعیت سناتور سويته نه ولي سره باندې زموږ امنیتي قانونو پر مخته کړي دا او کاوس هم مخالفین دې پر مخته کاله دي مژدوي ته پوار ور دا ولي کل چې ول سولې سکوتې همز ما سربازان په شهادت را رسې کل چې ول سولې برتني سمز ما سربازان او ملکی خلک په شهادت را رسې دواره خوکه چې هم سکو ترکه زما خلک په سوه یا په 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 لسګونو زما خلک په شاعت رسیدي یا زخمی نهږي کله چې ولوسوالي برتنه سم دغه راوځده څنګه کېد زاده څنګه د تنې ول شوي څنګه با... <coughs> ولوسوالي کې کومانداني ولوسوالي د امنيتي ملي کم مدیر چې دی دغه ازموش کوم کوم بیان چې لري د alteration مرکز ته هغه دغه زایک پراته دي او کوم کټار چې لري د ازموش د وزارت دیپاره خو ځخه ازموش د جناب وزیر صاحب د وینا او څخه چې کم کتارت للی دی کم کومک تللی دی هغه د وروسته پوری د جګړې او اولی کرخت ځای نظر سوالي هغه د جپټي امدکا پر پیچ باندې یو لیواده چې دا, دا د جګړې د ځا څخه تقریبا 80 کیلومتره نه کیلومتره دغوني لیرې ده الته جګړه اوس په ولسوالۍ باندې چې ولسوالۍ خپل الت کمرباندی الت د چوراکه څخه د معلم سپیدامت د باغو څخه د ګومبته د جنازابې نو د جنځدې شاوخه د اجرند څخه د چناری څخه د دې زګي سال ته طالبان ټوللته میشتل تстаў د بازار ټول یا غسیمې چې مثال د مجید چوک دی او د کندهارا د او د زموجده ستارن کلا د او د وشتان اډه د د تر ټول مت کې وسم د طالبانو په لاس کې دي آلته طالبان وس میشتي زموږ اغه ملکی خلک زموږ د شهر خلک چلته بازار کې شان پاتدي چلته کورونه پاتدي بازار تړل دي نه د نیتاله پریږدي نه حکومتي چارو کې پریږدي نه دوی ته دا زمينه برابره ده شوه ورسې د خپل شان راو باسي خو په بیازموږول سي خلک د دوی قرباني سپور سیده الکوزي بیا بحث دا ده چې د دفاع وزارت وایي نو چارو کې یو څو وی دي داخلي وزارت هم همغه خبره ورسره تاییدي اما د هلمند ستازي بل سوی مثلا د دفاع وزارت وایاند دولت وزیر وای چې شم په زیاده خبره په خبری, خبری غونډه ته وکړلې چې سنگین وسوالې په بشپړ ډول دی حکومت پلاس کړه تاسو یې چې نه د په دی حکومت پلاس کیندا پولیسي چارګمک دلمن داسته زیاده دا خبره کوي ستونزہ چیرې د دغه غلط معلومات څومره دی باعث شې وې دي چې د هلمند جګړه د نور هم وغوډش جناب وزیر صاحب ته مو ژترم لرو چې د افغانستان په ساته یو جنرال او یو تجربناک کاستي او سپینجر سره دی که متاسفانه موږ د څه خې ویل کوو د افغانستان د وسهودونکو پیسې چې د یلمن ولستونلته د وور په لمبو کې کی، کړهول کیږي اولته سوزل کیږي او د دې دغه یو راپور او داس خبر خپري چې هغه د دې معنی دای چلت پیلمن کې خیر او خیرات دی د یلمن چې د وای چې په بشپړ ډول سره د سنگین ولسوالي د حکومت په لاس کې د جناب وزیر صاحب د سنگین زما کور دی زادة سنگین ولسوالي وسيدون کم او مال تخپل ژوند لد تیر کړی د سنگین ولسوالي کې یو کیلومتر چې د عجب لا جنا اجلال جنا کا کو مزه کدلته کې د کنډکټي په بسی ولسوالي او کمانډاني او امنیت ملي ټوله په یو ځای کې دي دا ټوله 400 متره 1500 متره شاو خام مساړه لري منټی کال لري په دغه ځای کې ستاسو ټوله نظاميانلته میشتي ټوله پر غزي دي ال توسيږي طالبان شاه وخواده چوغاکو او د دنيشتو غارګي د سیمه څخه د ماليم پیدامد د کور څخه د پلس څخه د دي خواده ګومبت څخه د دوه ځایو څخه جنگ روانه د جرند څخه هلته د دقیق د دغول وسوالي ورته کمر بندول وسوالي ز کومندان کم د کومندان کچیر نه وې تللي د وسوالي مطلقا دا کوم سربازان چلته و زموج د اردو ملي او ملي پولیس او د قومي سپینجورې چلته خپل په دغه معاشري عادت کز مش قومي سپینجورو جنگ کاو دا ګلام جانه کا او مراجانه کا نوړل تڅپنجره د خپل چنټې ته لري خپل د دیوال سوال ساتنګه کا خپل د دغه ملي په یوه ځواکونه سره زمشپنجره ولاړو چنټا پر تره تره دی او د لیور سره وسیدل رغه مالچ کومنديان ورتل کماندهانو د دې ته د منټیکا د درسه دوی وژغورل چې دوی ژوندې وژغوري او طالبان و بیره دهل طالبانو باندې خارېجان بمبار وکي او طالبانو ته مرګ او جوب لوړاوله دغه سبب څه چې زمش د داخلي وژغور نور یو ګام یو منټیکا ټوله ساغه منټیکی چې دا شاو خو دي ټوله وسند طالبانو په لاس کې دي دوی د خپل موقبت لپاره دوی د خپل د دغه کم وزارت چې دوی په چوکات کې نو وړاندې د دوی د وظپیته همز د دې احترام لرو دغه وظیفه د مبارکه د خدای پر د زړه کې خدای دې پر دغه وظیفه باندې تکاوت کې چې بولي خو ته لاړ نه سي خو د دې وظیفه دو نه احترام نه نشو چې زموږ رسونه خبره مرکزی حکومت ته نه رسیږي د هم یو ستونزه د الهمند اساسي یا څه چې د اوس روان دي د حکومت مرکزی حکومت ته نه رسیږي بل ډول راپور ورکول کېږي د هم یو ستونزه د دې میا مستونزه موز اولیز موږ د یمن ولستون ډیر مایوس دي په دې موږ په یوز یمن ولایت خرڅ شوی دي یمن ولایت نورز موږ دغه مشران چې موږ ناری ورته موږ بغاری ورته چې په یمن کې مشکلات دي دونه ګمالي جوړي د میاړیا پر مخ پنځه راوزي د خیر او خیرات راپور ورکی اولته موږ وینو چې موږ اروزا شل نه لپاره دیرش نه لپاره لس نه لپاره پنځوس نه لپاره په شهادت رسیدي هغه د خیر او خیرات راپور ورکی تا د مالی پولیسو د حکمندان یو ډو ویلې د لا چاغه وای چې د و میاشت کېږي و میاشت کېږي مرشدان ته په ناله ته پراتی دي چې موږ ته کومک نه راوستي نه دوه نن څوک رال چې د ټپیان انتقال یو میاشت ټپیان پراتی یا دوه میاشت پراتی یا څلش پې پراتی یا لږ پې پراتی د دې ماناتېست د دې معنا خدای غوښته چې د نور عسكر او د نور خلکو مرال او کمزوري کې چې تاسو هرڅه وکید د خاورې د ساتنګ د پارس تاسو د پاره تقدیر نسته تاسو د پاره کومک نسته تاسو د پاره رخصتین نسته تاسو د پاره کم چې تاسو په ګټ کې چې منسان زوري ترتل لري هغه شانتاسته د بیوبود د پاره نسته سز د پاره چیشته س تاسو د پاره مارګ دی نو دا موږ دوارو ډاکټر صاحبانو ته د دې معنا داد دا. چلته راهبری دا په علم کې د علم پر ولسون باندې ترپلېد اغه خلګره وستلی دي چاغه یا اغه سي خلګ دي چاغه په پاساد کې در سارا پوری غړ کدي او یا خلګ دي د علم په جغرافي او د علم په کلچر او د علم په ناناتو نه پويږي اغه خپل د چوکي د پاره شید زی د خپل پاساد او د خپل ناروا چلتکی د خپل غلا چلتکی دا کچیر وزیر صاحب داخله ته د کیکرا پور ورکنه وزیر صاحب داخله خود ستوي چې نور وخت ما واسطه ولشته باید بدون راولې دا ول دوی خلګ مری مزه وایم علامه تیانه په وزیر صاحب داخلا کېسته نه په وزیر صاحب د پاکستان مشديره یې د مرباني د جخ کو کډي لمن خرڅ کړي نورم مشتلي کاوه پر لازه خدای مې مشتد نو خپل راخو مشه وره تکرار کړل چې به لمن خرڅ شوه اې دا چا خرڅ کړي او په چا خرڅ کړي دا مشته یو سوال به د سعودي دا مشته یو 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 سوال دا سوال په دغه اساس جوړیږي چې مش بغير ورته یو چې مشکل دی طالب پر دغه لا راضي وره د طالب مخنيوي دی وک اول زخپل ورور او در, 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 در تا کوم زخپل زان درته آمد کوم خپل دا کار زوی درته آمد کوم خپل یلمندې درته کوم چنټه تړي ماشينه اخيده طالب پرز جنګیږي طالب ته اجازه نور کوم چیز ما اوري اندارګان او ته زما یلمنديان او ته مشکلات راولي زما خلګو ته مرګ راولي زما خلګو ته هغه خو خوشالي ژوندور خراب کی نو جناب رئیس صاحب جمهور کتانې خرڅ کړې نو خو ما خبره واور زما د خلکو خبر واور زما د پارلمان د وکیلانو خبر واور زما د سنادو خلکو کی خبر واور زما د ولایتي شورا د وکیلانو خبر واور زما د مدني پلانو خبر واور زما د راشم فکرانو خبر واور کته یو د خپل نه عالم مدیر پر خبر وزن سي چاغ در ته خير او خيرات ته بس دغه په غوښ کې د خیر خنونه نه دی درسیال دا خو حال نه دی جناب رئیس جمهور موږ د دې دولت تر شا ولا موږ د دې دولت تخپل قانون موږ د دې دولت قربان کړی دي موږ په اسافه د ازګ درته رس ما ډیر شنه لپاره خپل د کور خلک د دغه حکومت د ملاتړ او د دغه حکومت په طرفداري کې مداله سور کړی زما د کور پر خلک باندې درځ ورده ار داسورز نه ته زما د کورنی خلک نيمره زما د کلي خلک نيمره زما د قوم خلک نيمره زما د وطن خلک نيمره حغه ازمر خلق چزموج ولوسونه ته امن را ولې او د خلکو په زرونه کې کار کولای شي او خلکو ته زين سازي کولای شي هغه ته بدل بل ولایتي استه نو خو هغه سره د خلکو خوښتي راولورو په دغه ځون کې هغه سره مکرر سره باندې خبره هغه سره ورکړې زوږ ته شرایط قلیه لمنته او دغه سی ممکن داوازه دغه سی او ماممله ممکن تر سره شي زمو ته ته خبر او کنه کدی لمن ولوسونه ته ازموج جناب رئیس صاحب جمهور مراجعه وکي او د یلمند ولوسونو ملاتړ وغوري د کوټ شورا نه چې د پېښور شورا او سر راسي ملتفلمن کې دوی نه زای پيدا کولاسي نه د یمن ولوسونو دوی ته زای ورکی چل ته دوی زای پر زای سي او کچيري جناب رئیساب جمهور د یلمند خلکو غوښتنه ده د یلمند خلکو مشورو ته د یلمند خلکو هغه مشكلات وزن نه سي او زموشي ده او ټپيان پاوته او تو پراتی چپنزو زره نه پرالت وزدیر زره سلوی زره کواتسته چپنزو زره نور ورولیم جناب رئیس صاحب جمهور توجدا سردار تنسی ور کولای د علمند کشل زره ورولیم د سردار تنسی ور کولای چالت پسات ور کنه کې په علمن کې اغه خلک چې زموش خلګو ته ځین سازي ونسي زموش د خلګو په دماغ زموش د خلګو په اساب زموش د خلګو پر زړونو باندې کار ونه کې کمو ادارت په علمن کې د اغه د علمند خلګو د پار ځین سازي وکی کماندان د امنيتي راغله دي خدا دي راولي منوي اور اور پردوار سرغ والد راغله دي منوي پردوار سرغ خدا دي راولي رئيس تامنيتي منيده راغله دي منوي پردوار سرغ خدا دي راولي منګر دا وځ تا د زوند لپاره کم څوک را سوال دي هغه تي پښتنه وګ جنابر صاحب جمهورزباته تسلن لپاره راولم دالتو شاهدي ادا کی هر څوک سو مې سونشته جوړه چې د 1500 غانو کاټ لا غواړي او دایي ايفون ټلیفون واړی دی 15000 کالدار 15000 کالدار شل زر کالدار دی واړی دا ته د راوسته لید د نن ورځو پراو د ټولو پراسک دی د مقرره کړی دی چې یو سره یو د ټلیفون کاټ واړی او شل زر کالدار واړی زر کالدار واړی داس ما د المنډیان او د پامنيت دی پروالری داس ما د المنډیان په مرګ دی پروالری داس ما د المنډیان ته چې کوم طالبان یا د نور مولکاتو خلک بیا مليتی راولید پاغ کې دی ملګری کولس او سبات یالمن سکوڅ څنګه سکوڅ نه وزات سکوڅ دای راضی په دغه خریجه تایرې کرایزي ورونه د لو کابل په خریجه به ورونه وزي پات نه کواله یو باسه دا هم دا چې د هلمند د جګړې سره سم مال ته اصول خبرې روانې دي زین وخت امتیاز خبره کويږي زین وخت د جغرافي د نیولو خبره کويږي صرف فکر کوي پردې شت سره واندی واقعا ا د یالمن ولایت کې کما د اصول پروسه او د اصول خبرې روانې دي د یالمن ولایت مشتاشته ټول ته مال مجي د یالمن ولایت ډیرې پراخه ولایتي او د یلمن کمه اراضی چې دغه په ډیره د افغانستان په لسمو عیسا تولیدی چالت د پاکستان سره د ایران سره یلمن سرحدونه لري چې ډیر غټ غټ سرحدونه لري نو طالبان هم د غوالي چې پاکستان وس دوی ته دا وایي چې تاسو په افغانستان کې به د خپل ادرس بای جورکی خپل کمیشور راگان چې لري ب얏 افغانستان ته انتقال کی با سر او په افغانستان کې توسو د سولې ادراس په افغانستان کې وزاید هغه ریاستسبې د سولې خبري روانکي توسبې د مظاهره د مذاکرې خبري روانکي د هر ملاقات شتاي کومک واري په هغه ځای کې درسيږي نو که په دنغشې د لاري وګورو یلمندیر په هغه ځای دی دواډ ولاياتونه سره دواډ ملکتونه سره حدود سره لري او د یلمند طالبانو کم مشران چې دي ټوله د یلمن ولایت او کندهار ولایت او روزغان ولایت او پرا ولایتی مولای اخترمد منصور چې دی اغه د یلمن ولایت چې د بنتي مردی او کندارو د بنهم یلمن په ویش کې پر دغه ځای کې دی او ملا مدرسول چې دی اغه د پرا ولایتی او زاکر ملا کیم چې دی اغه د یلمن ولایتی صدر ابراهيم چې دی اغه د یلمن ولایتی ملاوذو بارز دغه چدی د دلمن ولایتي کم مشارات چدي د دوي د کوټ پشوراکي پنځنه نه پره یا شپږ نه پره به د نور ولایتو نور هم د جغرافي واقعيت او هم په طالبانو کې دلمن د ورکوډي چارواکي دي بایس شوی د چلمندي ځان لپاره انتخاب کې ډېر بښنه غړم روستي شي بې مودي بحث به وي دوشي بشنه متصده کاته هم د خبرې پتوتو ځله پام دې مېسکم تکرار شوی دی په نور رسنوي کې هم دا خبره ډېر تکرار شي بل اخر څه باید و انشاء الله راتس دې مش پر جناب رئیس صاحب جمربان دي دا جخ کو د یمن ولسمه استاسي د دې والدې ملي <متده> د حکومت تر شا ولاړ دي او استاسي حمایت کی او د دې ملي پوجي حمایت کی د دې ملي پوچز مشبه د خاوره د پار از مشد ننګونو نامست په خپل سرونو قرباني کړي دي دا غوت از مش سلام دي یا د غو احترام لرو د غو عزت لرو د غو قدر لرو خو هغه خلک چې د دغه مشد سربازان وو د مشد خلکو د دوینو څخه غلطه استفاده کوي دا خلکونو دا خلک د موکمه کې دا خلک د سرندوالي تمارې کوي او کچیر د هلمن ولایت ته ځینو هغه الورد پلو چارواکي دلته په عادت ملي حکومت کې د هغه یلمن قرباني کوي چې دا سری د کومندان د زتون په یلمن کې دي دارې نکه دا د راواسي بل زایته او بل مشتس په دې خبرې چې موږ د پخواني د ملي امنيت رئیسو جناب نبیل صاحب هغه په پارلمان کې په وظیفه ډول ورشلمن د دوغ زایا صداغه سکيږي دغه مشکل په شیزه د خبرې مسول سوالي بیا موږ نکیږي او هغه خلګ ال تک شوراوي کې داخلو تبايدن کانات ورکولسي زموږ د المن اولسون ته دي که ماغه د پلس په چوکاټ کې د ورډي ملي په چوکاټ کې زموږ د المن اولسون هدي ته امدادي چې خپل د خوري د پاوه کې د خپل خلګ د پاوه کې د خپل ودا mesti paaw ki khumuj markazi dawlata waistas muj shata maghrizai muj ta sha mara garzdai wa na aalam wadar pa khula muj da qaumi khalq uz muj da jadi khalq uz muj da rashim fikranu ته شامور ګرځوي دوی ته غیژ ورکی چې دوی راسته ستاسو رملاوه ته لري د علما د بیبود لپاره د علما د خوشحالي لپاره د علما لپاره د امن درو وصول لپاره کم د علما جندرلان ستانور ولا تو تاسو لږ راوله په علما کې مقرره کا هغه پر کور چې ناشتی ور راغوت او زی پی ورکه یا په علما کې یا بل ځای زما د علما جندرلان ټول په کور کې تکاوتولی وخبر او زما هغه کم خلک چې د لاسانس او داکټری او مشتري لپاره هغه دې غزي روزاني ته زي د علما ولسون ته د مراجعه کې خوشاله دي کې موږ ټول د دې راځي د مدر شاو ولاری د جناب رئیس صاحب در شاو ولاری د وزیر د پاوزر داخله در شاو ولاری خو خبره د وزیر صاحب د خلاص بیا من نه کوم چې د یلمن ولایته فضالن ورسته کې خلګو راسته ولا ولته پښتنه وکړه ډیره منو تاسو منو خلاص ډیره من نه ښه شمال کوځه په مشران جوړی کې د یلمن د خلکو اساسج بحث به سره سره خدای منو لیدونکو تاسو ملتي من نه کوم بحث مو تر الحمدلله پایتور سیتر به عمله مش